بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. ګرانو محصلینو، موږ او تاسو د کنیکټیویټي شو په اړه باندې په تیرو لیکچرونو کې داسې ویلي چې کنیکټیویټي شو یا منظم نسج چې دی د جوړښت له نظره د دوو برخو څخه جوړ شوی دی، چې یوه برخه یې سیلز یا حجرات دي او بله برخه یې انټرسیلولر سبسټینس دی. په مخکې لیکچرونو کې موږ او تاسو انټرسیلولر سبسټینس داسې ویلي یا بین الحجروي مواد چې دا د فایبر څخه جوړ شوي دي او د امورفس مټیریل نه جوړ شوي دي او د ټیشو فلوید څخه جوړ شوي، چې فایبرز او امورفس مټیریل او ټیشو فلوید هر یو په خپل ځای کې تاسو ته تشریح شوي دي. اوس موږ او تاسو د کنیکټیویټي شو دوهمه برخه وایو چې هغه د کنیکټیویټي شو سیلز یا حجرات دي. اوس نو کنیکټیویټي شو د جوړښت له نظره د دوه شیانو څخه جوړ شوی چې یو سیلز یا حجرات دي او بل انټرسیلولر سبسټینس دي، چې په انټرسیلولر سبسټینس باندې مخکې موږ او تاسو خبرې وکړې او سیلز یا حجرات باندې موږ او تاسو اوس خبرې کوو. د کنیکټیویټي شو حجرات یا سیلز چې دي د ډیرو مهمو ساختمانو جملې څخه دي، یعنی د منظم نسج یا د کنیکټیویټي شو اساسي مواد چې دي هغه د هغوی حجرات دي. خو دا حجرات مخکې موږ او تاسو ویلي چې د کنیکټیویټي شو دا حجرات چې دي د یوې حجرې او بلې حجرې په منځ کې سپیس یا مسافه موجوده ده، او دغه مسافه یا د خالیګاوې چې دي دا موږ ویلي چې د یو تعداد بین الحجروي موادو په واسطه باندې ډکې شوي دي. نو په دې خاطر باندې دغه سپیسونه یا خالیګاوې چې دلته موږ او تاسو ته ښکاره کېږي دا د حجرو په منځ کې په انټرسیلولر سبسټینس باندې ډکې شوي چې مخکې پرې موږ او تاسو خبرې وکړې. نن موږ او تاسو د کنیکټیویټي شو په حجرو باندې خبرې کوو چې ډېرې مهمې حجرې د کنیکټیویټي شو چې دي په لاندې شکل باندې دي. یو د حجرات د جملې څخه د فیبروبلاست په نوم باندې یادېږي چې د کنیکټیویټي شو یو فیکس حجره ده. مخکې موږ او تاسو ویلي وو چې د کنیکټیویټي شو حجرات یا سیلز چې دي دا په دوه ډوله باندې دي، چې یو ته موږ او تاسو فیکس سیل وایو چې زه باید دلته په اف باندې وښیم تاسو ته. فیکس سیل هغه حجرې دي چې هغوی ثابت دي، هغوی حرکت نه لري، هغوی په یو ځای کې پراته اوسي، غیر متحرکي. او یو قسم حجرات یې موږ او تاسو ویلي وو چې موبایل سیلز دي. موبایل سیل هغه حجرې چې هغوی متحرکه دي، هغوی د وینې په دوران په واسطه باندې ګرځېږي، د بدن نور برخو ته انتقالېدلی شي. نو لومړی حجره چې موږ او تاسو د کنیکټیویټي شو وایو هغه فیبروبلاست حجره ده. بله حجره چې موږ او تاسو وایو هغه د مایکروفاج په نوم باندې یادېږي. بله حجره چې موږ او تاسو پیژنو هغه د پلازما سیل په نوم باندې یادېږي. بله حجره چې موږ او تاسو پیژنو هغه د ماست سیل په نوم باندې ده. بله حجره چې موږ او تاسو پیژنو هغه د پیریسایت په نوم باندې ده. او بله حجره موږ او تاسو چې پیژنو هغه د فیټ سیل یا اډیپوسایت په نوم باندې ده. او اخرنۍ حجره چې موږ او تاسو پیژنو هغه د لیوکوسایت په نوم باندې ده. دغه ټولې حجرې دلته تاسو ته په شکلونو کې ښکاره کېږي. دلته تاسو ته په دې شکل کې مایکروفاج ښکاره کېږي، دلته تاسو ته فیبروبلاست ښکاره کېږي، بیا دا په پخې حجره باندې بدلېږي چې هغې ته فیبروسایت ویل کېږي. دلته تاسو ته په څلورم نمبر کې چې دی لیمپوسایت ښکاره کېږي، دلته تاسو ته کوچنی لیمپوسایت ښکاره کېږي، دلته تاسو ته پلازما سیل ښکاره کېږي، دلته ایزونوفیل تاسو ته ښکاره کېږي، دلته تاسو ته پیګمنټ سیل ښکاره کېږي، او په دې اخرني حجره کې تاسو ته اډیپو سیل ښکاره کېږي یا فټ سیل ښکاره کېږي. دا ټولې حجرې چې دي د کنیکټیویټي شو د اساسي ساختمانونو یا د منظم نسج د اساسي حجرو څخه عبارت دي. فیبروبلاست چې دا لومړنۍ حجره ده چې دې ته موږ او تاسو فیکس سیل وایو. ماکروفاج چې دا یو بله حجره چې ته موږ او تاسو موبایل سیل وایو. پلازما سیل یو بله حجره چې موږ او تاسو ورته موبایل سیل وایو. ماست سیل یو بله حجره چې موږ او تاسو ورته موبایل سیل وایو او د فیکس سیل په جملو کې هم راځي. پیریسایت یو بله حجره ده چې دې ته موږ او تاسو فیکس سیل وایو. فاټ سیل یا ډیپوسایت یو بله حجره ده چې د فیکس سیل په نوم باندې یادېږي. او لیوکوسایت یو تعداد نورې حجرې دي چې د موبایل سیل په نوم باندې یادېږي. هر یو یې موږ او تاسو جدا جدا مطالعه کوو. لومړی حجره چې موږ او تاسو ګورو ډاکټر صاحبانو د هیسټالوژي د نظره مطالعه کوو هغه د فیبروبلاست په نوم باندې یادېږي. د فیبروبلاست حجرې منشا یا اوریجن د کوم ځای څخه ده؟ د میزانکایمل سیل څخه ده. میزانکایمل سیل عبارت د هغو حجرو څخه و چې دوی د میزوډرم څخه منشا اخیستې وه. مخکې موږ او تاسو ویلي وو چې میزانکایمل سیلز پرایمیټیو مدر سیل دي یا لومړنۍ مورنۍ حجرې دي یا پرایمیټیو ډاټر سیلز دي. لومړنۍ هغه حجرې دي چې دغه میزانکایمل سیل کولی شي چې د کنیکټیویټي شو نورې حجرې جوړې کړي. نو د فیبروبلاست مورنۍ حجره چې دا میزانکایمل سیل ده، او د میزانکایمل سیل مورنۍ حجره چې ده هغه میزوډرم وه
چې مخکې پې موږ او تاسو خبرې کړې وې. نو په اصل کې د فیبروبلاست حجرې منشأ چې ده دا د میزنکایمل حجرات د جملې څخه منځته راځي. د میزنکایمل په واسطه باندې تولیدېږي. د دې حجرې ساختمان څنګه حجره دی؟ دا حجره چې ده په لویه اندازه باندې یعنې غټه حجره ده او د استطالاتو درلودونکې ده. یعنې معنا ده چې د حجرې ساختمان چې د بیرون نه تاسو ته ښکاره کېږي یو غټه حجره درته ښکاره کېږي او دغه راوتلي ساختمانونه چې تاسو ته ښکاره کېږي دې ته موږ سیل پروسس وایو یا ورته استطالات ویلی شو. کله کله موږ تاسو دې پروسس ته یا استطالات ته پروجیکشن هم ویلی شو. سایتوپلازم یې که چېرې تاسې وګورئ ډاکټر صاحبانو د فیبروبلاست حجرې سایتوپلازم بیزوفیلیک دی. یعنې معنا ده چې که چېرې تاسو دا رنګ په آبي رنګ باندې ښکاره کېږي او کله چې یو سایتوپلازم په آبي رنګ باندې ښکاره کېږي نو موږ وایو چې دا بیزوفیلیک سایتوپلازم دی. هسته یې که چېرې تاسې وګورئ په بیضوي شکل باندې ده یعنې OV8 ده ګردانه ده او د دې هسته چې دا په بیضوي شکل باندې لیدل کېږي. د دې حجرې مسؤلیت یا وظیفه یا دنده څه شی دی؟ د فایبرز یا د رشتو جوړول دي او د بین الحجروي موادو. مخکې موږ تاسو ویل چې د حجرو په منځ کې بین الحجروي مواد او فایبر پراته دي چې فایبر په درې ډلو چې کولاجن او الاستیک او ریټیکولر. هغه کولاجن او ریټیکولر او الاستیک فایبرز چې دي او د هغوی بین الحجروي ماده چې ده یا انټرسیلولر سبسټنس یا ګراوند سبسټنس موږ تاسو ویلو هغه د دې حجرې په واسطه باندې جوړیږي. د دوی فعالیت یا وظیفه څه دی؟ کله چې زخم منځته راشي نو د زخم په جوړېدلو کې دوی رول لري. د زخم په التیام کې رول لري او دا زخم څنګه التیام کوي څنګه یې جوړوي؟ داسې جوړوي چې بین الحجروي ماده او دغه فایبرز چې دوی تولیدوي نو کله چې د زخم په ساحه کې بین الحجروي مواد او فایبرز تولید شي دا د دې سبب ګرځېږي چې زخم د دې په واسطه باندې جوړ شي. په دې شکل کې تاسو ته یوه حجره ښکاره کېږي د فیبروبلاست چې تاسو ته مایکروټیوبولونه ښکاره کېږي، ګولجي اپاراټوس تاسو ته ښکاره کېږي، سیکریټري ګرانولز ښکاره کېږي، انټرمیډیټ ټرانسفر فیزیکولونه ورکې ښکاره کېږي، نیوکلیس تاسو ته ښکاره کېږي، راف انډوپلازمیک ریټیکولم ښکاره کېږي، تاسو ته د کولاجن الیاف یا فایبرونه ښکاره کېږي، سایتوپلازم یې تاسو ته ښکاره کېږي او سیل پروسس یې تاسو ته ښکاره کېږي. دغه شکل چې د فیبروبلاست د حجرې په نوم باندې یادېږي چې د کنیکټیو ټیشو یو د فکس حجرو څخه شمېرل کېږي. بله حجره چې د کنیکټیو ټیشو د موبایل سیل د جملې څخه د موږ او تاسو د هیسټوسایټ په نوم باندې یادوو یا د مایکروفاج په نوم باندې یادوو. البته دوی په اوله کې د مونوسایټ څخه منشأ اخلي. مونوسایټ د وینې دوران موبایل سیلز دي او وروسته چې بیا کله د وینې زموږ او تاسو کنیکټیو ټیشو ته راشي د وینې دوران څخه بیا ورته موږ او تاسو هیسټوسایټ وایو او کله چې دوی بله کوي یا اجنبي مواد خوري یا بکتریا بیا ورته موږ او تاسو ماکروفاج ویلی شو. مونوسایټونه چې دي د وینې دوران نه اوله کې بیرون ته راوځي. کله چې د وینې دوران څخه راوتل د دوی د جسامت چې دی یا سایز چې دی په دې کې غټوالی منځته راځي، سایز یې غټېږي او کله چې سایز زیات شو د لایزوزوم تعداد په سایتوپلازم کې زیاتېږي. کله چې دوی سایز غټېږي د لایزوزوم شمیر پکې زیاتېږي او کله چې دوی د محیط کې اجنبي اجسام وګوري لکه بکتریاګانو سره که مخامخ شي یا تخریب شوي حجرو سره مخامخ شي او یا یو تر نور رنګه مواد سره مخامخ شي نو دوی هغه خوري او بله کوي یا چې دا د بله کېدلو یا د خوراک پروسې ته یې موږ او تاسو فاګوسایتوزیس ویلی شو. دغه شکل کې تاسو ته ښکاره کېږي یو هیسټوسایټ حجره ده یا ماکروفاج حجره ده چې تاسو ته معلومیږي چې دلته یو واکیول دی. د دې واکیول په واسطه باندې دا مواد خوري او دننه یې چې وخوړل په داخل د سایتوپلازم کې د یو تعداد انزایمو په واسطه باندې دا تجزیه کېږي او بالاخره د منځه وړل کېږي. دې شکلونه کې تاسو ته ښکاره کېږي چې د هیسټوسایټ یا د ماکروفاج مختلف شکلونه تاسې ګورئ. دلته په تنفسي سیستم کې ماکروفاجونه موجود دي چې د الویولر ماکروفاج په نوم باندې یادېږي. دا یې لومړنی شکل دی، دا یې الویولر ماکروفاج دی او دا یې یو بل شکل دی د ماکروفاج چې د بلې په حالت کې دی. تاسې وګورئ چې یو فارن باډي یا اجنبي جسم چې دی دوی غواړي چې بله کې وخوري او فاګوسایتوزیس پروسه چې ده سرته ورسوي. په کوم شکل باندې فاګوسایتوزیس پروسه سرته رسیږي؟ لومړی داسې کېږي چې دغه حجرې چې دي د ماکروفاجونو دوی کاذبې خپې پیدا کوي چې هغې ته موږ او تاسو وایو سوډوپوډیا یا کاذبې پښې ورته پیدا کوو.
بیا د کاذب خپو په واسطه باندې دوی د فارن باډي اجنبي جسم چې دی دا را محاصره کوي یا د خپې تېنه راتاوي. کله چې تېنه راتاوي کړلې دغه فارن باډي اجنبي جسم تاسو ته ښکاره کېږي چې دوی په دې خپو کې بند پاتې کېږي او بیا داسې کېږي چې دوی په خپله حجروي غشا کې یو واکیول جوړوي او دا واکیول چې جوړ کړ همدغه واکیول کې چې دغه کوم اجنبي جسم موجود وي دغه جسم ته موږ تاسو فاګوزوم وایو. فاګوزوم معنی بلا شوی جسم او کله چې لایزوزومونه د فاګوزوم سره یو ځای شي بیا ورته موږ تاسو وایو فاګولایزوزوم کنه فاګولایزوزوم په نوم باندې یادېږي. او کله چې فاګولایزوزوم منځته راغی نو د ماکروفاج په واسطه باندې انزایمونه پې ور اچول کېږي د واکیول داخله او دا د دې سبب ګرځېږي چې دغه کوم اجنبي جسم چې خوړلی هغه حل شي لایزیس شي او د منځه لاړ شي. او کله چې حل شو د مرګ څخه وروسته د تجزیه کېدو څخه وروسته د اګزوسایتوز د عملیې په واسطه باندې